په ټولنیز ژوند کې هغه څوک شته چې تل درواغ وایي او یوازې ستاسې سره ټولنیزه رشته او رابطه پر درواغ وایره کړې وي، په خبرو یې باور مه کوئ. او برعکس هغه څوک چې بیا په تا اعتماد لري، باور یې په تا کړی وي، تل ورته رښتینی اوسه، درواغ مه وایه. دا د ټولنیز ژوند یو د باور لپاره بهترین چارچوکاټ دی. انسانان دي په ټولنه کې ژوند کوي، یو څوک د خپل ځان د بقا دپاره، د خپلې بیدارۍ او چالاکۍ دپاره تل درواغ درته وایي. باور مه ورباندې کوه. خو هغه څوک چې په ټولنیز ژوند کې پر تا باندې باور کړی وي، ته د باور شخص وي، تا ته د زړه راز وایي، تا ته د ژوند خبرې کوي، تاسې ته د خپل شخصي ژوند خبرې کوي، باور یې مه ورماتوئ. تاسې د هغو باور وساتئ، نو په یوازې کې به یې تاسې ته الله عز وجل ډېر نعمتونه درکړي، الله عز وجل به یې تاسې ته اجرونه درکړي. نو دا د ټولنیز ژوند لپاره یو بهترین اساس او جوړ قانون دی چې موږ تل د هغه چا سره رښتیني اوسو چې زموږ سره رښتیني دي، او هغه څوک چې زموږ سره رښتیني نه دي د هغوی پر درواغو باور ونه لرو، او په ژوند کې له داسې انسانانو څخه قرار فاصلې ونیسو. که بیرته دوی سم سول، عادي ژوند ته ورسره راسئ، ملګرتیا ورسره وکړئ.